وګو محصلینو خدای دې وکړي چې تر دې دمه روغ او جوړ یاست. لکه څرنګه چې د زړه نورمال برقي ګراف باره کې غږېدلي وو، د زړه نورمال برقي ګراف هغه موجې انټروالونه او سیګمنټونه په کومو حالاتو کې زړه برقي ګراف اخلو، همدغه شانتې د ای سی جي د کاغذ په اړه مې څه خبرې کړې وې. بیا د هغې نه وروسته موږ د ای سی جي په لیډس باندې خبرې کړې چې ویلو ای سی جي لیډونه موږ په دوه ډوله دي، یو ته وایي لیمب لیډ او بل ته وایي چیسټ لیډ، چې لیمب لیډونه باندې خبرې کړې وې. اوس راځو له هغې نه وروسته په چیسټ لیډونو باندې خبرې کوو. چیسټ لیډونه چې موږ ذکر کړي وو، چیسټ لیډ چې عبارت د V1 V2 V3 V4 V5 V6 څخه دی، یعنی V1 V2 V3 V4 V5 او V6، یعنی V1 نه تر V6 پورې. راځو دا وایو چې دغه لیډونه په چیسټ یا صدر کې په کومو ساحو کې یا په کومو برخو کې نصبېږي، دې باندې خبرې کوو. V1 لیډ چې دی، V1 لیډ دا په fourth intercostal space near the sternum bone on right side. یعنی V1 لیډ چې دی دا په څلورمه پیغمزلي مسافه کې د سټرنوم هډوکي ښي سیټ ته نصبېږي. V2 لیډ دا هم په څلورمه پیغمزلي مسافه کې د سټرنوم هډوکي، صرف فرق یې په لیفټ سایډ کې چې سټرنوم هډوکي چپ سیټ ته نصبېږي، یعنی fourth intercostal space near the sternum bone on left side. یعنی اول لیډ چې دی د سټرنوم هډوکي ښي طرف ته په څلورمه بینالمللي مسافه کې نصبېږي، او دویم لیډ چې دی په څلورمه بینالمللي مسافه کې د سټرنوم هډوکي چپ سیټ ته نصبېږي. V3 چې دی دا د V2 او V4 ترمنځ نصبېږي، یعنی between V2 and V4. د V2 او V4 ترمنځ زمونږ دریم لیډ چې دی هغه نصبېږي. راځو اوس وایو چې V4 لیډ په کومه برخه کې نصبېږي. V4 وایي په مډ کلاویکولر لاین، مډ کلاویکولر لاین یعنی د کلاویکل په منځني خط مډ کلاویکولر لاین باندې یو، بل لیفټ سایډ او بل خبره ده په فifth intercostal space یعنی پنځمه بینالمللي مسافه کې fifth intercostal space، یعنی په مډ کلاویکولر لاین باندې چپ سیټ ته په پنځمه بینالمللي مسافه کې چې دی زموږ V4 نصبېږي. V5 چې دا هم صرف فرق دا دی چې د مډ کلاویکولر لاین په عوض باندې انټیریور اکسیلري لاین راځي. په انټیریور اکسیلري لاین همدغه لیفټ سایډ ته او
fifth intercostal space. Fifth intercostal space यानी पिंजमा बेनुजली मुसाफा के जब सेटता सिर्फ फर्क द बिफोर अभी पाई थर्मस पर ये लाइन के लिए दा पर मिड क्लाविकुलर लाइन बंदे दा पर anterior axillary लाइन V6 चिकम दे V6 हम पर लेफ्ट साइड बल लेफ्ट साइड और fifth intercostal space और जगह V4 मुंगेल चे मिड क्लाविकुलर लाइन बांधे दे V5 चे anterior axillary लाइन बांधे दे हो फिर V6 चे हो मिड axillary लाइन या posterior mid axillary लाइन बांधे mid axillary लाइन नुदाव जमंगत ECG डेटुन चे मुंगवेरी रिपोर्ट चे पचालोरमा बेनुजली मुसाफा के स्टर्नम हडू की खिसियता V2 पचालोरमा बेनुजली मुसाफा के स्टर्नम हडू की चपसेटा V3 मुंगवेरी चे V2 और V4 थर्मन्स V4 मुंगवेल मिड क्लाविकुलर लाइन बांधे द स्टर्नम हडू की चपसेटा को पिंजमा बेनुजली मुसाफा की V5 मुंगवेली चे anterior axillary लाइन बांधे चपसेटा को पिंजमा बेनुजली मुसाफा की और दा हम को पिंजमा बेनुजली मुसाफा के चपसेटा और फर्क सिर्फ को लाइन के दा मिड axillary लाइन बांधे नस्बी उस राजू पयो डायग्राम के या शक्ल के दा नस्बोची संज्ञा That is among sternum bone. Sternum हडुके ची anatomy ले नजर अदरी पार्टलरी चे भारत दिलम manubrium sternum okay sternum bone manubrium sterni body of sternum और दाम exiphoid process दाशु तमन clavicle हडुके clavicle bone. Dash to zaman first rib, then second rib, then third rib, then fourth, और then five. First, second rib, third rib, fourth rib, five. Mungwil chi nawal dabai dazum mid clavicular line the axillary sasho data anterior axillary line right anterior axillary line mid axillary line और दा posterior axillary line mid clavicular line the show anterior axillary line और दा हम mid axillary line
V1 لیډ زموږ په څلورمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي ښي سیټ ته نصبېږي. V1 زموږ یو ریب به بله مسکو V1 او first rib, second rib, third rib, fourth rib, 5 نو دا زموږ شو پنځمه بین العضلي مسافه چې دا اوله بین العضلي مسافه، دا دویمه بین العضلي مسافه، دا دریمه او دا هم څلورمه. نو موږ ویلې فرست لیډ چې زموږ V1 لیډ چې کوم دی V1 دا د سترنوم هډوکي ښي سیټ ته په څلورمه بین العضلي مسافه کې نصبېږي. سترنوم هډوکي ته نږدې په څلورمه بین العضلي مسافه کې ښي سیټ ته نصبېږي. بیا موږ ویل V2 چې کوم دی V2 هم په څلورمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سایډ ته نصبېږي. یعنی اوله بین العضلي مسافه، دویمه، دریمه، دا هم څلورمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سایډ ته نصبېږي. بیا موږ ویل چې V3 چې کوم دی د V2 او V4 ترمنځ V3 نصبېږي. نو V4 موږ داسې ویل چې په پنځمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سیټ ته په میډ کلاویکولر لاین باندې نصبېږي. یعنی دا زموږ میډ کلاویکولر لاین دی. د میډ کلاویکولر لاین د پاسه او چپ سیټ ته په پنځمه بین العضلي مسافه کې زموږ V4 لیډ شو. دا شو V1، دا شو V2. موږ ویل چې د V2 او V4 ترمنځ V3 نصبېږي. V4 او V2 ترمنځ V3 نصبېږي. نو دا شو زموږ V3. بیا موږ ویل چې پنځم لیډ چې لیډونه کې V5 لیډ چې کوم دی دا هم په پنځمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سیټ ته خو په انټیریر اکسیلري لاین. دا زموږ د انټیریر اکسیلري لاین یعنی دې ساحه کې انټیریر اکسیلري لاین باندې موږ چې کله ریف خواته نور ورسېدو سپینل کارډ ته چې رسېږي نو نور ساحه هم موږ ته رامنځته کېږي. نو دا شو زموږ V5 لیډ. بیا موږ ویل V5 هغې نه وروسته بیا V6 لیډ ویلې چې V6 لیډ په پنځمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سیټ ته خو په میډ اکسیلري لاین باندې دا زموږ انټیریر اکسیلري لاین دی، دا میډ اکسیلري لاین یعنی دې ساحه کې زموږ V6 لیډ نصبېږي. V6 نو چیست لیډونو موږ داسې ویلي چې V1 لیډ چې دی V1 لیډ د سترنوم هډوکي ښي سیټ ته په څلورمه بین العضلي مسافه کې، V2 چې دی په څلورمه بین العضلي مسافه کې سترنوم هډوکي چپ سیټ ته، او V3 موږ ویل چې V3 د V4 او V2 ترمنځ نصبېږي. V4 موږ ویل په میډ کلاویکولر لاین باندې د سترنوم هډوکي چپ سیټ ته په پنځمه بین العضلي مسافه کې، او V5 موږ ویل چې په پنځمه بین العضلي مسافه کې خو په انټیریر اکسیلري لاین باندې، او V6 موږ ویلې په پنځمه بین العضلي مسافه کې د سترنوم هډوکي چپ سیټ ته په میډ اکسیلري لاین باندې نصبېږي. نو دا اوس زموږ د ECG اخرنۍ موضوع چې هغه چیست لیډونه چې V1 نه تر V6 پورې دي.